د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نے روایت دے فرمائی چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناوریدلی چې کله خلق ظالم اوینی چې ظلم کوي او دوی بیا نه منه کوي د ظلم نه نو نږدې ده چې الله جل شانه به په دوی ټولو باندې عذاب راولي په عذاب کې به گرفتار کی. د دې حدیث روایت ابو داود شریف دارنګي ترمذی شریف او دارنګي مسند احمد کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو دې حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې کله یو ظالم سړی یو ظلم کوي او نور مسلمانان هغه ګوري او بیا هم دغه ظالم د ظلم نه نه بندوي نو چې کله اعلی عذاب راولي نو په عذاب کې به دغه ټول مسلمانان بې ګیریږي نو داسې به نه وي چې هغه مسلمانانو چې ظلم نه یې کړی نو هغه به بچ پاتې کیږي نه هغه به بچ نه وي هغوی به هم د دې ظالم سره الله په عذاب کې گرفتار کړي. لکه نن سبا بعض ځایونو کې ګوري قسمه قسمه عذابونه راشي نو هلته به ګناه داسې خلکو کړي ځکه بعضې وخت کې د عذابونه چې راځي د ګناهو د وجې نه راځي او الله دنیا کې عذاب ورکوي دې لپاره چې مسلمان توبه وباسي نو توبه یې قبوله شي او کار نه اجتناب وکړي نو الله په دنیا کې لږ عذاب ورکړي چې دې آینده لپاره دغه کار ونه کړي. نو کله چې مسلمان ناروا کار کوي ظلم کوي نو نور مسلمانانو نه پکار دي چې هغه مسلمان د ظلم نه بند کړي دغه ناروا کار نه بند کړي او که مسلمانان وایي چې نه خپل کار به کوي پرېږدی نه شي او هغه ظالم ظلم کوي د هغه لاس نه نیسي مخنیوی نه کوي چې کله الله عذاب راولي نو په ټولو مسلمانانو بیا راولي دا ټول په دې عذاب کې گرفتار کړي. د دې وجې نه مسلمانانو ډېر خیال او سوچ کوئ چې خپله نیکي پنځه وخته لمونځ پابندۍ سره کوي ناروا نه کوي حرام کار نه کوي غلط کارونه نه کوي خو بل مسلمان ستا ګاونډي دی همسایه دی ناروا کارونه کوي نو هغه د هغې نه منه کړه که تې نه منه کوي او په هغه باندې عذاب راته نو په تا به هم عذاب راځي. د دې وجې نه خیال کوئ. محترم و مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.